السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې تاسو بخیر. په ټوټوریل وت خان کې تاسو ته هرکلی وایو. په نننۍ ویډیو کې به مونږه په هوم مینیو کې ټیب وایو، پیراګراف ټیب. پیراګراف ټیب کې چې څومره ګروپس دي، دا غونډ به ون بای ون ډسکس کوو. نو کلیئر سکرین ځان ته کلیئر کو او دوباره به زه رینډم ټیکسٹ جنریټ کوم، آر اے این ڈی او ڈبل پیرانتھیسس. نو اوس په دې پیراګراف ټیب کې چې زموږ سره څومره کمانډز دي، څومره په دې ګروپس دي، نو باید به ون بای ون مونږ ډسکس کوو. نو که تاسو دلته وګورئ، دا ټول د الائنمنټ لپاره دی. دا یو چې کوم دی، دا د کومګه فرض کې دا سلیکټ کوټو او دا کلیک کوو، نو تاسو ګورئ په دې کې چینجز راځي، په دې کې او په دې کې. نو دا بالکل ټول سینټینس چې کوم دی، دا بالکل په یو فارمیټ کې کی صحیح شو. او په دې کې که تاسو خیال کړئ، په سینټینس کې مونږ وایو چې دا سینټینس بالکل لول نه سټارټي، دا دی ورپسې بیا نیکسټ لګوند کې سپیس پری دی، بل پسې بیا سپیس پری دی. نو په دغه طریقه باندې دا درې وړه د الائنمنټ لپاره یوز کیږي. کومګه کی. دا وکړو، دې ته وګورئ، دې یو ته وګورئ، دا وګورئ او دا وګورئ. اوس دا ډیپینډ کوي ستاسو په ریکوایرمنټ باندې، چې ستاسو څه ضرورت وي نو هغې مطابق تاسو د دې ځای نه تاسو د دې الائنمنټ کولی شئ. دغه شان د دې په خوا کې چې دا کوم ایرو دی، نو دا مونږ لائن اینڈ پیراګراف سپیسنګ دی. د پیراګراف او د لائن مطلب ملټیپل پیراګرافس دي، نو دغه پیراګرافس او د لائنز په منځ کې دواړو کې به سپیس راځي. لکه فار ایگزامپل، که فرض کړه زه یو پیراګراف سلیکټ کوم، فرض کړه زه دا پیراګراف سلیکټ کوم او زه دې ځای ته راشم، دې باندې کلک کوم، نو تاسو وګورئ 1.5 1.0 1.15 1.5 2.0 2.5 3 صحیح ده. او لائن سپیس آپشن ته مونږ لاړ شو، نو جسٹیفائی باڈی ٹیکسٹ او مطلب دلته چې سوره آئیڈنٹیشن مطلب لیفٹ ٹو رائٹ موو کول غواړی، یا رائٹ ٹو لیفٹ موو کول غواړی، نو تاسو آئیڈنٹیشن ورکولی شئ. د لیفٹ نه دونه، د رائٹ نه دونه، که تاسو وګورئ صحیح شو. نو په دې ځای کې ماته په دې پریویو وړوکې غوندې کې پریویو د پاره کې ماته ښایي چې دا ټیکسټ څونه لاړل، که چې فرض کوو کې کوم، نو په دې ځای کې تاسو تخکر یا ټیکسټ دونه دې خوا موو شو. تو دا زمون سره دا لائن سپیس والا دی. اوس دا بره چې کوم دی، دلته زمون سره بولیټس راځي. که فرض کوم موږ ملټیپل سیزون اغستی، ته دا غیر لپاره موږ بولیټس ورکولای شو دلته. فار ایگزامپل زه یو لیست تیار کوم، هغه لیست چې زه ولیکم، فرض کړه موږ لیست اف فروټس جوړو صحیح ده. لکه ما یو ایپل واغستو، بنانا مې واغستو، اورنج مې واغستو، دغه شان پلم مې واغستو، دغه شان اپریکاټ. نو دا ما واغستل، زه اوس وایم چې دې سره د بولیټس راشي صحیح شو، هغه سیمبل غوندې کې نشان دي ورسره راشي. نو د دې ځنه مونږ دا سلیکټ کولای شو سرکل، او دا راوند سرکل لی خو مینس د دې بالکل مطلب په فور گراؤنڈ باندې صرف سرکل راځي، او بیک گراؤنڈ چې کوم دی هغه دې بالکل وایټ دي. دغه شان دا بلیک ته دا پکې دی، دې سي دا فور ډاٹس دي پکې، دغه شان دا ټیک مارک ته پکې، او ایرو دی پکې. نیو بولیټ چې کوم دی هم تاسو ډیفاین کولای شئ. دلته زموږ سره ډېر شي سیمبلز دي، که پکچر راوسته غواړئ تاسو دې ته پکچر هم راوستی شئ. لکه زه وایم کاپی رائټ سیمبل لو سره راځي، نو دا کاپی رائټ سیمبل به راځي دلته صحیح. ټول سره کاپی رائټ راغی. دغه شان که فرض کا تاسو څه پکچر ایډ کول غواړئ، لکه مطلب زه وایم چې یاره دا بولیټ دي، دا پکچر نه، یو پکچر دي، نو پکچر هم زه سلیکټ کولای شم په خپل، چونکه دا اوس آف لاین دی، آن لاین هم دی سوري، دلته زه سرچ کولای شم او خپل کمپیوټر نه هم راوستی شم. نو کمپیوټر کې زموږ سره چرته ایم ایچ دی، موږ ګورو چې ایم ایچ یا بورته پټ کو. صحیح ده. دلته خو فی الحال زموږ سره ایمیج نشته، نو تاسو ورته ایمیج هم ایډ کولای شئ، فونټ ورله چینج کولای شئ د دې ځای نه صحیح ده. نو دا تقریبا دا زموږ سره ده ټوټل دي د بولیټس. دغه شان دا دویم نمبر چې کوم دی، په دې کې زموږ سره رومن نمبرز دي، الفابیټس دي، او 1 2 3 دي. لکه مطلب موږ 1 2 3 سره غواړو، ای بی سی سره غواړو صحیح ده، رومن
سمال سره غواړو یا رومن چې کوم دی کیپیټل سره غواړو د دې نه مونږ نمبرنګ کولای شو. دغه شان دا دی دا زمونږ سره فرض کا ما یو لیست جوړ کړی دی پای کې دننه بیا یو بل لیست سب لیست جوړوم نو دا مونږ د سب لیست لپاره یوز کولای شو. دغه شان که فرض کړه مونږ دلته وګورو نو دا به آیډنټیشن دی. که فرض کړه زه دلته یو پیراګراف دوباره جنریټ کړم ایکول ټو آر این ڈی دا سوس وګورې دا فرض کړه زه سلیکټ کوم ټول کنه او دې ځای ته ګورې دا آیډنټیشن کوي دا اوس مطلب دې لیفټ سایډ ته دی رائټ سایډ ته زه موو کوم صحیح ده نو دا به رائټ سایډ ته را ټیکس راشي واپس یې زه راولم صحیح ده نو لیفټ ٹو رائٹ مونږ په دې کې راځو. بس دا ځای چې کوم دی دا زما سره فور ګراؤنڈ چینج کوي. فور ګراؤنڈ مطلب ټیکس چې کوم دی دا هغې سوری بیک ګراؤنڈ او دا چې زما سره کوم دی نو دا د دې نه مونږ بارډر راولو صحیح ده. لکه باټم باندې زما بارډر پکار دی ټاپ باندې زما بارډر پکار دی آل بارڈرس پکار دی آؤٹ سائڈ بارڈر پکار دے ان سائڈ بارڈر پکار دے نو دغه شان ہاریزنٹل لائن پکار دے یو تو مطلب بارڈر او لائنز لیفٹ رائٹ ٹاپ باٹم د ریزن ایٹ کولے شو او دا خیر نه چن سره کم دا پی پات کی گنو دا پی من د سپیسز د پار اور کو دا غو دا دا چکم اے زیڈ دے دا سارٹنگ د پار دے سارٹنگ مطلب اسینڈنگ او ڈیسینڈنگ آرڈر مطلب د اے نه زیڈ تتل یا د زیڈ نه اے تتل نو که فرض کړه زما سره دي چې اسینڈنگ ڈیسینڈنگ آرڈر ای نو غزه په دې ځای کې ارینج کولای شم الفابیټیکلی ارینج کولای شم نیومیرک آرڈر کې ارینج کولای شم د دې سارټنگ د دې ځای نه کولای شم یا ارینجمنٹ کولای شم ترتیب ورور کولای شم او دغه شان دا پی چې کم دی نو زموږ سره وایډ سپیس ریموو کوي. که فرض کړه په دې ځای کې سپیسز جنریټ کو یو څو سپیسز جنریټ کو چې موږ ته د دې ایکچوال کار پته ولګي د دې پی چې دا پی څه کار کوي صحیح ده. یو څو سپیسز ما جنریټ کړو نو اوس د پیک لیک کوم نو په هغه ځای باندې به پی راځي په کم کم ځای چې سپیس کریئټ شوی صحیح ده. نو د دې ځای نه موږ را سپیس په اسانه ختمولی شو. کم ځای کې چې پی هغه تاسو ورانوئ نو سپیس به خپله باندې ختمیږي. لکه دغه شان دلته زه کلیک کوم دلته دا سپیس ختم کوم صحیح شو او دلته په دې ځای کې دا پی موږ ورکړی دلته سپیس ختم کړو. د تاسو وکتو که فرض کړه موږ هغه پی والو نو د پی سره موږ هغه سپیسز ختمولی شو. کم سپیسز چې موږ جنریټ کړي په خپل یا په غلطۍ کې زموږ د جنریټ شوی موږ نه غواړو چې په دغه ډاکومنټ کې بیا سپیس پاتې شي. نو ورګرد دې ځای پورو پورو او امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. الله پامان.